دا الله مخکی بودری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخکی بودری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا یا د دنیا ملي ونی کړي خبردار کني انسان فکر وکړه چې تیار کني کنا د اخرت در سره هیڅ نشتا غمونه خبردار کني انسان فکر وکړه چې تیار کني چې درومی له دنیا نا دا الله مخ کی بودری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا او مرګی دستا په انتظار دی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا تلاو دی او د غفلت کلی خوبنا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخ کی بودری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا قبر تیار دی او پکې نشته مشالونه خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخ کی بودری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا یا میدان حشر بدوری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا د یو زری زری بکیږي حسابنا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا الله میدان حشر بدوریږي خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا د یو زری زری بکیږي حسابنا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخ کی بودریږي خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا چې مخلوقات او د خالق مخ کې جمع شینا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا الله غور بسر جواب خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا چې مخلوقات او د خالق مخ کې جمع شینا خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا دا الله مخ کی بودری گی خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی چې درومی له دنیا نا الله یا د نیک عمل بدله جنت دے کنا یا د نیک عمل بدله جنت دے خبردار کنی انسان فکر وکړه چې تیار کنی کنا د بد عمل پسر بمې عذابنا خبردار کنی
इंसान फिक्र उखड़ची तैयारी कनी चिजरू मिल दुनिया ना द अल्लाह मख की बौदरी की खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ची तैयारी कनी चिजरू मिल दुनिया ना खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ ची तैयारी कनी कनाकड़ी गनी गुला ओ दर्द पशीर नसीहत ना खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ ची तैयारी कनी चिजरू मिल दुनिया ना खबरी और खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ ची तैयारी कनी कनकड़ी गनी गुला ओ दर्द पशीर नसीहत ना खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ ची तैयारी कनी चिजरू मिल दुनिया ना द अल्लाह मख की बौदरी की खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ ची तैयारी कनी चिजरू मिल दुनिया ना द अल्लाह मख की बौदरी की खबरदारी कनी इंसान फिक्र उखड़ ची तैयारी कनी चिजरू मिल दुनिया ना।